بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، طول المخكي أو دهل خبرنا المخكي لله سبحانه وتعالى حمدنا وسراغاني ويب او دا غش شکریا دا کوما جمال توفیق را کو پدی مبارک پروگرام کی دا شرکت کولو دا غین بعد ز خصوصی شکریا دا کوما دا محترم شیخ القرآن والحدیث ابو سعید حفظه الله او د شیخ عبدالبصیر حفظه الله چې هغوی دې پروګرام کې ماله دعوت راکړو، او څومره علما کرام چې دلته ناست دي، د هغه ټولو نه بخانه غواړم چې د هغوی په مخ کې زه خبرې کوم. بله خبره هغه دا ده، د دې ملتقا او د دې پروګرام نوم چې دی هغه توحید خالص دی، او په دې موضوع باندې خبرې کول او بیا د شیخ القرآن عبدالسلام رحمه الله په مرکز کې او په هغه جومات کې چې بنیاد یې هغه ایښودی دی، په دې موضوع باندې خبرې کول دې کې شک نشي چې دا ډېر ګران کار دی. شیخ عبدالسلام رحمه الله هغه انسان چې د توحید دپاره هغه د خپل ژوند وقف کړی و، او د هغه تفسیر وګورئ او د هغه تفسیرونه واورئ، د هغه کوشش کوي چې د هر آیت نه یو فایده راوباسي چې هغه تعلق ساتي د توحید سره، او چې په هغې کې من راغلي د شرک نه. دلیل دی په دې باندې چې شیخ رحمه الله په توحید باندې ډېر زیات مهینو، او دا د مؤمنانو طریقه ده، لکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې وایي: والذین آمنوا أشد حبا لله، او ایمان والا هغه دي چې د هغوی محبت بیا د الله سره ډېرې، که څوک د بابا سره، څوک د قبر سره، څوک د ونې سره محبت کوي، څوک د تعویذ سره محبت کوي، څوک د بوت سره محبت کوي، څوک د ساو د څه سره، نو مؤمن د خپل رب د توحید سره محبت کوي. نو شیخ رحمه الله د دې توحید دپاره خپل ژوند وقف کړ، او دغه توحید بیانولو په سلسله کې شیخ رحمه الله د دې مرکز بنیاد ایښودو. او زه چې کله سحر راتلم او دې کلي کې ما قدم کېښو او ګاډې را ننوتو، نو زه د په الله قسم خورم د الله په کور کې چې زما په دې جسم باندې راغلی ذک شو چې د یو غټ انسان کلي ته موږ ورننوځو. نو بیا مې دې ملګرو ته ما علم دومره اوچت شی دی چې د عالم د لاسه به دې بیا د خورو سره محبت وي، او د دې عالم د لاسه به دې د کلي او د علاقې سره محبت وي. حالانکه دا یو علاقه ده، لکه څنګه چې د نورې علاقې دي بلې خوا وشاکي، خو د دې علاقې سره چې څوک واوري رستم ته ځمه، نو د شیخ صاحب یاد ورته مخې ته راشي، او شیخ ورته مخې ته ودرېږي چې زمونږ یو استاد و، یو شیخ و، د علم یو غرو، هغه هم د دغه علاقې نه و چې هغه د توحید دپاره خپل ژوند وقف کړ. او د هغې ثمره دا ده
یو سړی وایي چې د شیخ صاحب چې را دومره کوششونه کړي وو نتیجه څه ده؟ نتیجه دا ده تاسو چې ناشئ دلته، دا نتیجه ده کېده، دا نتیجه ده. دا مرکز چې دا د توحید په نوم باندې آباد دی او توحید پکې بیانولی کېږي او بیان شوی دی او د قیامت پورې به بیانېږي، دای ثمره ده، دای نتیجه ده. شیخ صاحب رحمه الله په خاورو کې پروت دی خو سلسله هغه اوس هم روانه ده په هغه پسې. کوم توحید چې دلته د خلکو یې زده کړی دی، نن ما سره مشران مشران کسان میلو شو او هغوی د شیخ صاحب واقعې ماته بیان کړې، ناشنا واقعې چې په هغه وخت کې د توحید دا نوم چې به چا ویلو خلکو به جیل ته اچوو، مړکو به وجو به هر قسم سزا به ورکو. په هغه وخت کې وایي شیخ صاحب به د توحید خبره کوله. الله سبحانه وتعالی دې د شیخ رحم الله دا مرکز آباد لري د قیامت پورې، او الله سبحانه وتعالی دې همیشه د دې زینا د توحید او د سنت د اتباع اواز اوچت کړي. الله سبحانه وتعالی د شیخ صاحب رحمه الله په قبرونو باندې په قبر باندې د رحمتونو باران راووري. او الله دې وسره زموږ ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. او داسې انسان زه دې انسان ته حیران یو ناشنا خبره هغه ده، ما په خپله شیخ صاحب نه دی لیدلی مخامخ، خو صرف د هغه درسونه د هغه دورې ما اورېدلي دي او هغه مې بیا نوټ کړي دي، د هغې نه مې زده کړه کړې ده او د هغه کتابونه مې کتلي. اوس دا کتابونه یې ماته وایي او دا خبرې ماته وایي چې دا یو غټ انسان و، که د ده سره مخامخ نه شو نو د هغې به ځان له بیا خوانو. خو زموږ د خپل رب نه دا امید دی چې انشاء الله په جنت کې به موږ د شیخ صاحب سره ملاقات کوو. او هلته به بیا نه تپوس کوو چې تا چې د توحید د دعوت شروع کوو نو تا ته څه څه مشکلات راغلي او څه نه راغلي، دا اوس موږ ته په خپله بیان کړه. هغه به راته بیا هلته بیانوي د الله سبحانه وتعالی په توفیق سره. او کله چې یو مؤمن موحد که موحد او د رسول سم په لارې نو دې د الله نه بیا غټ امیدونه ساتي. زمون د الله نه دې غټ امیدونه دي، صحیح ده موږ د الله نه یریږو هم خو د الله نه امیدونه هم غټ دي، په وجه د دې چې یک یوازې د الله بندګي کوو، یک یوازې د الله بندګي کوو، د بل چا بندګي نه کوو او نه دې الله هغه وخت راولي. او دویمه دا چې د رسول سلم په تابعداري باندې ځان خاورې کوو، په دې باندې الله هم ګواه کوو چې کوم ځای کې د رسول سلم خبره راشي د هغې لپاره هر چا خبره پرېږدو. بیا والله کې زموږ سترګې د چا نه سوځي چې کله د رسول سلم خبره راشي او د هغې په خلاف کې که هر څوک کائنا من کان او سره د ادب او د احترامه هغه خبره موږ پرېږدو. نو چې د کوم رب یوازې بندګي کوو او کوم پیغمبر چې هغه رالېږلی دی د هغه تابعداري کوو، نو بیا به امیدونه موږ د خپل رب نه ښه ساتي چې انشاءالله هغه به موږ بخي او هغه به موږ باندې رحم کوي. تاسو ټول دلته راغلي د لرو لرو علاقو نه، نن څه کسان میلاو شو، باجوړ نه راغلي دي، څوک د دیر نه راغلي دي، څوک د پېښور نه، څوک د سوات نه، او څوک د ګبرال نه، کالام، بحرین نه. نو دا غټ یو محنت او کوشش دی چې په دې کې څه شک نشته. خو تاسو به انشاءالله خالي یاست نه ځئ، د دې علماو دا خبرې دا نصیحتونه دا به تاسو ځان سره وړئ او یو غټه تحفه به دا وړئ. حدیث کې دا راځي چې رسول صلی الله علیه وسلم وایي کله چې یو قوم کینی او د الله ذکر کوي په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود وایي، د قرآن تلاوت کوي، د حدیث زده کړه کوي، دا ټول الفاظ ګوره په حدیثونو جدا جدا حدیثونو کې راغلي، نه الله دې ملایکو ته وایي او الله ته پته وی دوی څه کوي وایي الله تا یادی ستا پاکي بیانې ستا په پیغمبر درود وایي ستا دین زده کوي. الله ورته دوی غواړي څه وایي الله دوی جنت غواړي. وګور حدیث ته حضرت دا مختصر ترجمه ذکر کوم، ویریږي د څه نه وایي الله د جهنم نه یریږي. نبی الله ملائکو ته وایي نو تاسو ګواه شئ انی قد غفرت لهم چې دا ټول ما بخښلي او دوی چې څه غواړي هغه مې له ورکړي دي او دوی چې د څه نه یریږي د هغې نه مې په امان کې کړي دي. ملایکو ته الله پلانې پکې ناستې دی خو ګوره دغې له نه راغلی دسه بل څه مقصد. الله ورته وایي دا داسې قوم دی چې دوی سره کینې هغه هم بخښلی کېږي. دا مبارک
ټولګي ان شاء الله د چې د دې نه ختم شنه تاسو به خالی لاس نه زی د ځان سره ډیر سوړی به نه الله نو دا تاسو لپاره زیر لري د می دې لپاره د بیان پر اول کې و چې تاسو له خوشاله شي موږ لري نه راغلی دا څنګه وری لري نه راغلی اسی نه راغلی ستا می را د دا و چې جنت وګټم الله بدل دغه جنت تر کې به نه الله او د دې جهنم نه بچ کې الله سبحانه تعالی زمونږ دا دلته را جمع کېده د الله د عبادت لپاره الله دې زمونږ نه قبول کړي توحید ته موزوره د دې عنوان د دې ملتقا او د دې پروګرام د سیمینار هغه توحید دی شیخ صاحب شیخ ابو سعید حفظه الله د توحید مبارکې خبرې وکړي او چې هغوی د توحید مبارکې خبرې وکړي نو موږ به څه د هغوی په مخ کې توحید بیان کړو خو صرف اشارات یو څو آیتونو ته چې د توحید د بنیاد دی د دې نه بغیر کار نه برابرېږي الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر كده وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون الله كم قوم تجي من پیغمبر لگلے هر قوم تجي من لگلے اگر تمن دا خبر کڑی رجی د قوم ته دا خبر بیان کی چې بندگی به نه کیږي مگر د یو الله دا بنیاد دی د دعوت او تاسو به انشاءالله دا تفسیر د درسونه اورېدلی می دلته او مطالعه کړي به می الله سبحانه وتعالی په قرآن کې د دې قومونو تذکره کړې ده هر قوم ته چې کوم پیغمبر تللی هغه هم دقه خبره کړې ده لکه د یو څو قومونو تذکره ده ته کومه الله سبحانه وتعالی د نوح عليه السلام ببارك وي ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه الله يمن لقل نوح عليه السلام ده قومته فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره دعوة شروع دي زينك وده نيدي جمونس كوي او نيد داوي ليش دمور بلاس رخكوي او نه داویلی چې زکات ورکوي او نه داویلی چې اخلاق خصاته وي نه یا قوم عبود الله الله سبحانه وتعالى د عادیان تذکره کوي هغوی ته هود علیه السلام لیږله نو څه وایي وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هود علیه السلام دغه خبره کړې وه باورکي نبي الله سبحانه وتعالى د سموديانو تذکره کړې ده امام صالح عليه السلام لګله نسو يا الله وإلى ثمود أخاهم صالحا الله وي سموديانو ته ما رور ده وي صالح عليه السلام لګله سو ته ویلو هغه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هغه هم شروع د توحید نه کړې وه فبزيك الله سبحانه وتعالى مدين ولا تذكير كريرا سوي الله وإلى مدين أخاهم شعيبا الله إذا قال ما مدين تا مدين ولا ترور دهو شعيب عليه السلام سوي له قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره اقوم بندگی د الله او کی زکه چې د الله نه له واست سو بل معبود نشته په حق سره یو معبود دی او غل الله سبحانه تعالی الله سبحانه تعالی د ابراهیم علیه السلام تذکره کړی ده و ابراهیم اذ قال لقومی و ابراهیم اذ قال لقومی اعبدوا الله واتقوا ابراهیم علیه السلام خپل قوم ته دا خبره کړو چې بندگی یک یوازې د الله او کی دا ټول آیتونه او نور هم داسې ډېر دي که زه په تفصیل کې ورشم بیا خبره به خوب دیشي خو دا مې صرف تاسو ته ذکر کړو چې بنیاد د دین د دعوت د هر څه هغه توحید دا بعض خلک زموږ نه په دې خفه دي یاره وایي دا اهل حدیث چې دي نو دوی دقه خبره به کوي توحید کته او توحید بره او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري کته او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري بره نو څه راته بیان کړو
دین خو دغه دی دغه دوه خبرې دین کې بل څه شته خو د الله بندګي توحید او د رسول سم تابعداري نور څه دي وی دوی په مخه دغه بیانې خو ټول دین بیانوي کنه دین ټول په دې کې دی لا اله الا الله محمد رسول الله ولا اله الا الله توحید دی محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ده رسالة من الرسول صلى الله عليه وسلم نبي باقي كي تفسير نصوب وريتي زمنغا ببدن كي سائي او صوب وريتي زمنغ بدي بدن كي دا ساكت زي او برزي او دا پرغونو كي دا وينة چليگي نمونغ بامي شد التوحيد او دا اتباع الرسول موضوع بيانو بيانوي كنما بيانوي بدي عمل كوي كنما كوي زمن كم دقة دو خبري أو دا وورا زمن كم دقة وين هذا كما تشاء الله سبحانه وتعالى أخبر بيغمبر صلى الله عليه وسلم تكرينا قل هو يا بيغمبر لي خلقتا إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له اے پیغمبر او اے دے خلقو تا اعلانو کہ اعلان چی زمان منز زمان دا عبادات چی سمر دی حج و عمر زمان جون زمان مرگ آغا یک یوازی دا یو اللہ دا پارا دے چی راقص رئیس سوک شریک نیشتی زمان کم دا گا اعلان دے ستاسو دا اعلان دے کنے دے زمان گا جون مرگ دا یو دا یوازی دا یو اللہ دا پارا پا دی کنے دا بابا دا پارا ایسشتی پدی کنه د قبرونو والا لپاره ایسشتي پدی کنه د ونه او د ګټي لپاره ایسشتي پدی کنه د تعويزونو او د پیرانو او د مریدانو لپاره ایسشتي خالص د ژوند زمون چي دي او د تندې چي لګو د یو رب العالمین ته لګو زما شکر واسي موحدینو تاسو د ګور دینه مت احساس نشتي شکر واسي چې تاسو د تندې لګي رب العالمین ته شکر واسي په دې خبره باندې زکر دا خبر یاد ساتی عبادت کی دن نئی عبادت یو معنی داری چی زان زلیل کول او پا دی زان زلیل کولو کی بخون اخلی دا تفصیلی خبر چی علماء لکلی خوزر اکثر ملگری عوام دینو مختصری ذکر کوم عبادت دا اللہ بندگی کول اللہ خو عام تعریف تے خو عبادت کی دا معنی پرتر چی زان زلیل کول نو صرف زان زلیل کول با نئی ته ځان ذلیل کې نو د دینه مخونه اخلي سره وږي څنګه هغه دي چې اوس لکسات مخ کې مونږ لکسات مخ کې مونږ د مسبخین مونږ او په هغه منځ کې مونږ د تندې رب العالمین ته ورغو دا تندې چې کوم دی بده کې چې کوم کرخې دي دا تاسو چې اینه د هر انسان د تندې دی بل ته مخامخ کاری په انسان کې عزتمن زی هغه دی ذکر الله سبحانه وتعالى ابو جهل مبارك ویلی دی من به دی تندین را ونیش در عزت زی دا د عزت زی چې موږ راول رب العالمین ته په خورو کې دی خون پکې کې نه پکې سم خون کې او سره وی چې بس زد مان تندې په دی خورو کې خورې شو نو د الله سبحانه وتعالى شکر ادا کړي چې ستاسو د تندې د باباګانو په دربارونو باندې نه لګي ستاسو د تندې دا پیرانو مریدانو دې قسم مسو ته نه لګي ستاسو د تندې ګټې ونی ته نه لګي ستاسو عقیدې په تعویزونو باندې نه دي جوړې ستاسو عقیدې هغه په خاورو په مالګو په دې شنو نه دي جوړې ستاسو عقیدې په چا جوړې دي الله لا اله الا هو الحي القيوم الله نشته د عبادت حقدار مگر یو الله الحي القيوم جوندے دے ہمیشہ دا پارا چلون کے دے نظام دا دی دنیا دا دی مخلوقات و تدبیر کون دا ارسا دا غب پلاس کی دی ستا خود آغا سر رابی تا دا کمی تا تا سر ما بسی کلا کلا سا کسار راشی بدی سی دی غربت آغا دا غرا تو کی چی یعنی غریب یم و دعا گانی کوا و آلات میں خراب نزول اکسر تسلی دی سو کی تا غریب نے تا سم مال دارے تا نور دا اللہ نسخ واری توحید دې در کړې اتباع رسول الله صلی الله علیه وسلم در کړې تر راغله په ما به سوي غریب یم غریب دي شي غریب هغه چې هغه د الله عبادت کوي یوازې او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري کوي د غریب دې دا مالدار لري په اصل کې غریب هر هغه دي چې
د یو بدر باندې دکی خوري او د بل بدر باندې دکی خوري. غریبانه خواغ دي چې په تعویزونو په اوسپنو د پیتلو په ګوتو په ګوتو په میلونو په دې شنو عقیده ده. دا غریبانه دي، دوی سره څوک شتي نه. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې یو مثال ذکر کړی، ضرب الله مثلا، الله یو مثال ذکر کړی دی یو سړي چې هغه د ډیرو مالکانو سره دی، یو مری دی، مالکان ډیر دي، مشران ډیر دي، او هغه سخت کنزلمار دي. یو یو ځای ته لیږي، بلې بل ځای ته لیږي، او بل طرف ته یو مری دی چې هغه د یو سړي ماتحت دی، هغه لاندې دی، هغه مشر دی، او سړی اخلاقیم دی. نو بس دته خپل کار معلوم دی چې زه به څه کوم او څه به نه کوم. دا مثال الله ذکر کړی دی چې وګورې موحد او مشرک ته، د مشرک مشران ډیر دي، نو د یو بدر دی او د بل بدر دی. بچی دی ورکی نو مال هغه پر رزق هغه پراخه کوي، نو بیماری هغه ښه کوي، نو کله یو ځای ته منډي وي، کله بل ځای ته سپیره وغیره ځي. تاسو چې د مشرک په مخ کې نور لیدلی په دنیا کې، زه دا چیلنج ورکوم. ما په هلته سعودي کې چې کوم درسونه ما کړي دي توحید و باره کې تفصیلي، زما په دې باندې الحمدلله تقریبا 14 درسونه توحید په دې موضوع باندې، هغې کې ما یو دا چیلنج ورکړی چې څوک ما ته داسې مشرک نه شي خوی چې هغه په مخ کې نور وي. او سړی به چې دا نور څه ته وایي، دا نور پیژنیم ګورې، موحد هر سړی پیژنیم نه. ته راشي ته وایي چې مخ یې پړکېږي نه، او په خپله به تا کې توحید نه وي، ته نه پیژنې. دا به ته اله پیژنې چې تا کې توحید نه، ته بیا د دې بل سړي د توحید هغه رڼا کې ته په مخ کې یا نه، نه هغه به پیژنې. الله سبحانه وتعالی په دې توحید باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې تابعداري باندې د الله سبحانه وتعالی موږ مضبوط ساتي د مرګ پورې. الله سبحانه وتعالی موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ د رسول صلی الله علیه وسلم په تابعداري یو، په تابعداري مضبوط یو، او د الله سبحانه وتعالی په توحید باندې مضبوط یو. او الله سبحانه وتعالی دې موږ د هر قسم شرک نه، لکه چې څنګه چې شیخ صاحب وایي چې دا خو اوږده موضوع ده، دا دومره غټه موضوع ده توحید، ده چې دا خو نه ختمېدونکې موضوع ده. د توحید اقسام دي او تفاصیل له بیا شرک دي او د هغې اقسام دي، خو لنډه ده چې توحید یک یوازې د الله بندګي کول دي، د هغه په خصایصو کې څوک شریک مه جوړوئ، بس دې ته توحید وایي. نو الله سبحانه وتعالی دې په دې توحید باندې موږ له د عمل کولو توفیق راکړي. زه تاسو ته یو فایده ذکر کوم، ناشنا فایده. کوم خلکو کې چې توحید دوی ته به ملاویږي څه د ستاسو د شبکې کمزوري دی، کمزوري ده، کس کله درزا ډېره کوي او کله بالکل غلی شي. ما خبره ده کوله چې یو سړی وایي چې په ما کې توحید دی نو ما ته به ملاویږي څه. زه درته داسې انعام ذکر کوم د الله سبحانه وتعالی طرف نه چې ته به د دې جومات نه انشاءالله دومره په خوشحالۍ سره کور ته ځې چې ته به حیران یې. دا انعام رب العالمین ذکر کړی دی، وایي زه ورکوم موحدین له. او هغه څه دی، ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا، يقينا هغه خلق چې په دنیا کې دا خبره کړې ده چې زمونږ رب الله دی، زمونږ معبود الله دی، د بل چا بندگی نه ده کړې. ثم استقاموا، بیا په دې خبره باندې مضبوط پاتې شوي دي د مرګ پورې. دا مضبوط پاتې کېدم ډېره اهمه خبره ده. زمونږ په دې بازو یارانو باندې چې ځمکه ودرځېږو، رفع الدین هم پرېږدي، امین بالجهر هم پرېږدي، راشي عمر کاکا هم خفه کېږي او ماما هم خفه کېږي، او هغه پلانین چې خفه کېږي او مولوی صاحب هم راته بد بد کتو، دا کیسې به نه کوي. ثم استقاموا، بیا به مضبوط پاتې کېږي په توحید باندې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم معاذ بن جبر رضی الله عنه نصیحت کړی دی، یا معاذ لا تشرک بالله شیئا. معاذ وإذا الله سره چې تشرک کو نه کې، کسوب دي ټوکړي ټوکړي کوي، کسوب دي سیزي، کسوب دي وجني، کسوب د سره هر څه کې، خو الله سره به شرک نه کې. دې ته وي د الله په توحید باندې مضبوط و درې د مرګ پورې. الله به ورکی دي، الله به ورکی دي خلکو له سره. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكه، الله وي د مرګ وخت به ملائک راځي، ځن کدن په دې وخت کې به دته ملائک راکوزي. سړی چې ملائکو ټولو ته راکوزي، او کافر چې مړ شي ملائک راځي، مسلمان چې مړ شي ملائک نه، دا خاص ملائک دي. ملائک دواړو ته راځي، خو د مؤمن د پاره ناشنا زیری ورکوي چې هغه د جنت دی، او کافر ته زیری د جهنم ورکوي.
ولياذ بالله دا موحد دي موحد تجكم ملائك رزيت غور جاوي سوي تتنزل عليهم الملائكة فكم تمكي جد سوزي بدك تمكي ملائك رش أو سوي ألا تخافوا ولا تحزنوا نبأ يريقي در روان جنة أو نبأ غم جنكيكي بترشيوي جن بسي لدينا غد نعمت جرد درس معلوم دي درس جمعت درس بخشان زي كورونا دا نعمت بإن شاء الله لازم الله نميد دي جرمرك بوحكي بيراكي دا إعلان بملائكي موحدينو تا أو در رسول صلى الله عليه وسلم متبعينو تا چه مخفا كي گئي پا ترشيوي جون بسي ميري گئي در روان جون نا روي سنگ روان جون خون ندير آغا لئي نو تيري گئي جگوري سبئي جنت تبزم جهنم تبزم پا قبر كي بسي برزخ كي بسي مطمئن اکڑي مغم جنه كي ميري گئي خا دا شاعت جون چه کم ده پاي بسي مخفا كي گئي سنگ مخفا كي گئي رسلين بچي پاتي شو خسته خسته بچی تی پاتی شو خسته خزه تی پاتی شو خواجه مور پلار تی پاتی شو غاٹ دنیا تی پاتی شو چی آغی کی آغی دی تغٹ اخکاری دی بائی کری دی مال و کاروبار و هر سو اللہ وی پاغی پسی خپا کیگا ما اور روان چی کم جون دینو پاغی بندی یریگا ما دای غم مکوا دا هر سب در اللہ برابر کی لگه تاسو پزن کی توحید را وستو پا دی بانی مضبوط پاتی شوی او بید دی دنیا را لاری اللہ سو عطل بستاسو دی بچو میفازت کی اللہ بستاسو دی خزو میفازت کی اللہ بستاسو دی مور پلارو میفازت کی خدا یو زیرش تتنزل علیهم الملائکہ اللہ تخافو ولا تحزن وابشرو بالجنت اللتی کنتم توعدون او زیر در کوم انتاسو لده آغا جنت چی تاو سر اللہ وشی نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا و فی الاخر منگا ملگری استاسو پا دنیا کی هم پا آخرت کی لدی موحدین و ملگری جناغ دا ملائک تی تا موحدین و ملگری جناغ اللہ سبحانه وتعالی ناغا سخت ورز چی کمرا روان دا دا قیامت ورز ناغی دا پار تیاری یو بدی طریقہ بانی کیگی چی منگ بزان کی توحید را ولو دا باز کسان کو رہے توحید توحید کی ہو صحیح صد توحید را غستے ہو دا زمین موحید رو دے ہو دا زمین موحید رو دے تب ایچے موحید رو گو رہے دے سو کیا دے جنا کم دیجی توحید دے پدے کیا چی وہ گو رہے آگوی قبر لمزے دا قیو توحید را ٹنکڑے قبر لمزے توحید خالص توحید خالص دا اللہ بندگی کو صرف دا ہونے لے چی قبر لمزے توحید بیان شو جی تاویز ما چوا باید او جو موحد رو رو دے خیر دسر گزار کوئی دے دمانی رد مکوئی دے موحد دے سی جی موحد دے موحد دے تو جی صرف داوی چی قبر لمزے دا شرک یعنی یوازی داری چی قبر نتواف کے او دا شرک یوازی دے تو جی صرف تاویز بغاڑ گئے شرک خواق سان نو دے توحید مزان کی راوست دا شرک ندام بچ کول دا دا قیامت پورز دا کامیابی یو ذریعہ دا آغا ورز چی باغ ورز با منگ اللہ سبحانه وتعالی دقشان واپس زیو لگا سنگ چی دا مور دا خیر دینا رواتی زا اکثر دی ملگرو تا دی مرگ دا قسی و دا مرگ دا خبری و دا برزخت و دا قبر دا پا دی کم زکی چی دی سر دا دی آغا زلون نرویشی نبا ای بسی چی بیا کما خبری آغا منی دا باز ملگری دی سری چی دوی با دی مسائلو که ورنا رواتی مسائل چی را مسائل خو علم دی خو پا دی مسائل و احکام کی ورنن وزی ورنن از زرے گٹا شی گٹا نو ما دیسی کسان لی دلی دی ما پا خبر اسطر گلی دلی دی چی اغوی پا ورز کی دو منزونا یا یو منز کئی او پا دی اختلافی مسائل و ماری دم رو پوئی گی جتا پوسی مکو دا اقوال و تیاری دی پلانی علیم داوی و پلانی داوی دلیل دا دلیل دا او زرے دم رو سخی چی منزل ام نیسی او دا منزل احکام و تگر معلوم ولی ازن از لسه خیزه که چرا قبر چه تا تذکیره نده کردی چه تا مرگ مخیطا نده را وست چه تا آخرت مخیطا نده را وست منگه توحید تذکیره او کردن چه توحید منل بکاری دا توحید تا ولی منی چه بدی عظیم ورس تا کامیابی ملوشی چه آغی تا آخرت وی آغا ورس چه اللہ سبحانه وتعالی دا آغی وبارکی وی قل ان الاولین والآخرین لمجموعون الى ميقات يوم معلوم اے پیغمبر او آیا چی یقینا اولنی ورستنی در طول برا جمع کی گی و دیسی ورزی تا چی داغی
هغه وخت معلوم دی، الله سبحانه وتعالى ته معلوم دی نیټه. الله یو نیټه خودی کله دغه نیټه پوره شي د قیامت به راځي. د دې ورځې لپاره تیاری په توحید سره کی، په نیکو اعمالو سره کی. زما دې ټولو وروڼو ته او خویندو ته دا نصیحت دی چې دا ورځ خپلې مخې ته کوي. څنګه چې موږ دلته را جمع شوي یو، دا معمولي غونډه کې ګڼه ده. سوچوکې چې کله د آدم علیه السلام نه واره او د آخرني انسانه پورې او سره د زناورو او سره د پیریانو او سره د ملایکو دا ټول په یو میدان او په یو ځمکه ولاړې، هغه به څه ناشنا منظرې او پای کې به موته ولاړو انتظار به کوو چې کله به الله سبحانه وتعالی موږ ته اواز کوي چې راځه. الله سوي: فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. قامت بكره لاجي الله يجي كره لاسترقي كجي ويش وخسف القمر او دري نور دا دري سبومي دا رنا بختمش او دري سبومي او دري نور دا نور دا بالله يوكي دري دوانو نبدا رنا ختمش نو باغ ورز بیا انسان دا چغوی وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الانسان يومئذ اين المفر. چې کوم ځای کې دې زیر تښتېدو په دغه ورځو بیا د انسان دا چغ هغه ورځ خپلې مخې ته کوي چې الله سبحانه وتعالی د هغې مبارکې وي: اذا زلزلت الارض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. الله يكل جنازمك وخذوا ليش بخذوا له سنة زلزلة بلاش شغل زلزلة قيامت. وأخرجت الأرض أثقالها أو دي زمك كتير عندك بوجونا براتي ده بالله سبحانه وتعالى رو بس بوجونا ده زمك يا غدا إنسانان دي تكب الخبرون كي وبراتي أو غا خزاني أو غا مالوني تي خلكو خخكري دي بدي زمك يا طول هرسة بروشي. وقال الإنسان ما لها أو بعض الناس بين إنسان داوي جريز مكلا سيجر شوية بتعجب كما لارجي الإنسان. وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها. بعض الناس بدا زمك أخبر خبر الله سبحانه وتعالى تاوي داري غناشنا خبره. حدیث کی درجی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دعیتو بیویتو درور ما اخبارو تو صلیبت شدیز مکی خبر سر اغوتی اللہ و رسوله اعلم اللہ و اللہ رسول تبتی رسول اللہ من توبت نشت ویده دی خبرون دادی چی داب گوئی ورکی بہر انسان بانی کاغا ناری ندے کاغا زنا ندے چی اللہ دی پلانی یا اللہ دی پلانی پلانی زمکا پلانی وقت کی پلانی گناہ کری دا داب زمکا گوئی ورکی. زما دې ټولو وروڼو ته او دې خویندو ته دا نصیحت دی چې په دې کومه ځمکه چې ته لیږې ګناهونه کوې نو ګوره دا ځمکه به د قیامت په ورځ خبرې کوي. ته چې دا موبایل روانې او په دې کې د جنکو تصویرات ګورې او په دې کې سندرې اوري او په دې کې فلمونه ګورې همدغه ځای به کوم ځای چې ګورې د قیامت په ورځ به دا خبرې کوي. ته غم مه کوه ځکه بس سلفو نه دا نقل دی چې چاته نصیحت کولو وي گناہ کا کئے ہوکا خوبا دیسی زمکہ ہوکا چی اگر اللہ نہیں زکی چی بیا بدا قیام پروس خبری کئی ویک کہو گناہ ہونا زوی خود دیسی زمکہ ہوکا رہا چی دا اللہ نہیں زکی چی اللہ چی کم زمکہ دا بدا قیام پروس خبری کئی نسمرا ناشنا نصیحت تے گو رہے اول اجازت نہ ہو رکی چی گناہ ہوکا نصیحت دیکی دا پروت تے چی دیسی زمکہ ہوکا چی اگر اللہ نہیں او دیسی زمکہ ہوکا چی اگر بدا قیام پروس خبری نکی دا زمکه ته چې پیلیږې ظلم او زیاتی کې او د چا نه دې په زور نیولې ده یا د خور عیسه نه ورکې یا د مور عیسه نه ورکې یا د لور عیسه نه ورکې او ظلم او زیاتی دې شروع کړی دی یا په یو لیس ځمکه باندې سړي سره تلیږې په دروغو قسمونه خوري او هغې دپاره په دروغو ګواهان راولي چې صرف دا لیش او دوه انچه او دوه فوټه ځمکه ماته راوړي دا ځمکه به د قیامت په ورځ دا ټول حال په خپله رب العالمین ته بیانوي. کله کله دا ځوانان چې دوی داسې تیارې ته شي وایي زه تیاره ده څوک منی نه نو صحیح ده چې دا خبره اوس د ده د ذهن نه په دې ټنګ کې دی مني چې الله معینې خو دې ټنګ کې دې خبرې ته پام نشتي چې الله معینې نو بیا اوسل دا خبره مې یاده ساتي چې الله خو تعیني خو دې کومه ځمکه باندې چې دا ګناه کوي دا ځمکه به د قیامت په ورځ په خپله رب العالمین ته دا ټول حال بیانوي او دغه شان د نیکانو خلکو حال
زما استاد سمره خوش قسمتی ده بدیز کی دی بری کم از مکه چې مونږ نشو کنده در رستم ده زمکه ده بدر قیامت ورځ گواہی ورکی چې یان ندی سی پروگرام ور ټول ور راغلی کوشش وکړي چې د زمکه استانه پر خ گواہی ورکی در قیامت ورځ الله سبحانه تعالی د فرعونیانو تذکره کړی ده چې ما فرعون تبا کو دا غل خکری می تبا کړ الله وی نفس اسمان جړلی او نفس زمکی جړلی د دې نه فائدې وروته چې زمکه او اسمانونه جړی بنې کارو خلکو بس کم از مکه باندې چې عبادتونه کوي په کم از مکه باندې چې سجدي لګي په کم از مکه باندې چې درسونه کوي په کم از مکه باندې چې الله بندگی کوي دا به د قیامت پر الله ته خبره کوي چې کله ته لاړې نبی او پتا به ځي رسول الله صلی الله علیه وسلم د کجوري په هغه تره باندې ودرېد او خطبه به کول یو کس راغی یا رسول الله یو زنانه راغله یا رسول الله ما سره یو مرید یو هغه به تعالی ښکلې منبر جوړ کړي د رګینه رسول سمې صحیح جوړ دي کینې ممبر جوړ کوم مزدار ورته کی او بل جمیله چې رسول سم دغه ممبر ته وخت کم ځای نه وي نو صحابه کرام وي دې چې جړار اتله کې ماشوم چې ځای جمعه ګټونو ته غریبانو که ته اوس وخت کاری نه ماشوم کم ځای کې رسول سلام را کوی شو را کجوره غتنه چې کوم پرتو را غې د خپل غېږي کې ونی و لا سنې دې تاوګلو وی دا جاری پا ذکر پسی پا دین پسی کم جو بیان اولا که دو دیم اولی بو گورا دا زمکا دا با کم بانی اشتر اللہ بندگی یه داو بتا پسی جاری جکر تا مرشو او دا اسمان اسمان تی گوره زیین دی چی دا عمال بگی برخی چی او دا خبر خوال اللہ سبحانه وتعالی با قرآن که کرده ده الیه یصعد الکریم الطیب والعمل الصالح یرفع اللہ تا دا پاکی خبری برخی جی نیک عمل اللہ برخی جی نو باسمان کی لاری جوڑی شیوی چکر دا سلی مرشی وی دا ملائکی یو بلتوی چی اگا اپلانی اگا عمل بیا راو نخد نو ملائک پسیم خپی اگا اسمان پسیم خپی اگا زمک پسیم خپی اگا انسانان پسیم خپی بلکہ اگا ساروی پسیم خپی کم چی ردب کور کی ولالو او دا غوسر ظلم و زیادتی نکو اغو سره معامله د احسان کولا ناغه بسیم خاپای تا مؤمن چی کرد اللہ بندگی پا صحیح طریقه سره کئی دادن ریل قیمتی انسان جوش تو دیسی جون تیر کئی دلتا اکثر زوانان ناستی زدی طول زوانانو تو ایمان دیسی جون تیر کئی چی سبان ام سو کی عدی چی تاریخ کی جون دی پاتی شئی دا مر خوبا پا طولو بانی رایزی رایزی بکا نبا رایزی سوک دیسی شتی چی نبی رایزی لاسو چت کی پر طول با مرگ رایزی گیا او پرید چرا مرگ پا دیسی حال کی رایشی او منگ دا اللہ دیسی بندگیو کو دیسی سیرت پریدو چی منگ دا خلق و بری زرونو کی جوندی پا دیشو او گر دی علماء تا دا علماء اول اللہ جوندی ساتلی دی دا خلق و بری زرونو کی زمنگ دا محترم شیخ شیخ التفسیر والقرآن سید عبدالسلام رستمی رحمه اللہ مرد کلونوشو جوندی دی زمان پا زرونو کی بدن نے ساوتی دا آغا خبر و ختم دا وہ جوندے دے زمان پا زونو کی جوندے دے پا دی چل آغا تذکرہ ہمیشہ زمان پا بیٹا کنو بھی کی ہمیشہ دا آغا تذکرہ آغا زمان پا بیٹا کنو بھی کی وہ لی زکر چی دا اللہ دا پارے سکڑی وقتی ما تا شیخ نصیر احمد سے دا خبر بیانوالا و شیخ سبلتا ناس وی چی ما تا شیخ سبلتا لیر سفرون کرو تم راتلم بہو سر یو روز موږ ډېر سخت ستړي وو او د شپې دی ولاړو شیخ صاحب راپاڅېدل او بیا تهجود یې په کښې کول او بیا خپل درس و دا ټول محنت د سږ دې لپاره چې د خلکو ته د دین ورسي الله د هغه ذکر ژوندی وساتي او دا د اوسه پورې نه دی ګورئ زموږ بچي نوسي کړوسي به یې ټول رایادی ابل ما یو کس ته وی په هلته په ریاض کښې ما د شیخ صاحب ګوره په دې صرف په موږ نه چې دا موږ یو څو کسانی و چی منگ یادو نا دا شیخ سے پا دی طول پختن امت بانی احسان دی دوی تی دا قرآن وزیع کرے تیری دشمنان دشمنان دی شیخ سے چی کم دشمنان دا غو سرم تفسیرون پراتی دی لپاسے بی کپڑا چی ہوئی دی ترس لچی روزی ہوئی لٹائی زرزر بے بند کی چی بار روزی ہوئی شیخ سے غو آبی ہوئی او تفسیر و لگوری دلیل لی چی علم راسخ و دا شیخ سے سر بل دا شیخ سے سر منحج و منحج تا شطور تا زده اغلب پا دی مرکز که دا خبر کوم چی دا شیخ صاحب سر یو مضبوط منحجو
د شیخ صاحب سره یو مضبوط منهج او هغه منهج د سلف صالحین. چې تاسو ته یو فائدمن خبره ذکر کوم ګره، اهل حدیث چې چاته وي چاته وي وي چې رفلیدین کوي، بس اهل حدیث چاته وي جامین بزور وي، اهل حدیث چاته وي چې خپه د خپې سره لګي، بس اهل حدیث چاته وي چې لاسې په سینه پراته، بس دا خو بیا ته د اهل حدیث ډېر قیمت ته ور ډېر کم کو که صرف دغې د لاسه اهل حدیث کېږي. اهل حدیث یو نظریه ده، یو مسلک ته د اعتدال د وسطیت. شیخ عبدالسلام رحمه الله په ژوند کې چې دا منهج کوم راښکاره شوی ده او د هغه د کتابونه او د هغه د ناستې پاستې نه، نو دې چې دا زه بدون مبالغه د خبرو کوم علما ناستې دوی دي بیا ووایي که زما دا خبره غلطه وي، ما به بل پښتون عالم کې په سلفي عالم کې دې چې د منهج هغه وضاحت نه لیدلی کوم چې د شیخ صاحب رحمه الله منهج. یو دیسی انسان چې دغه نظر ډیر تیز او عواقب الامور ته به سوچ کو د جذباتو نه به کار نه غست. شیخ صاحب دې سره نو چې بټ دز او فتوی راچو دز او روډونو ته روزو دز او چغه وا روزو مظاهری دی گاڑی سیزا او دکانونه سیزا او تیرونه سیزا او د شیخ صاحب کار نه، بلکې ډیر یو جوور سوچ والا انسان. الله سبحانه تعالی منګل توفیق راکړي چې هغه په دې نقش قدم روان شي. صرف په دې کار نه کیږي چ شیخ صاحب خسره او شیخ صاحب خسره او شیخ صاحب رحمه الله سید وای رحمه الله خود دې شیخ صاحب منهج ګور د منهج سو دا کم منهج باندې چې ته او پتا کې غلطیانی د آیه د شیخ صاحب دا منهج و نو چې نو بل هر شیخ خپل منهج برابر کړ. ما خبره دې پوری رواغسته چې الله سبحانه وتعالی د علما ژوندۍ ساتي د سدلاسه ژوندۍ ساتلو په توګه ذکر ژوندۍ ساتي د سدلاسه د علم دراسه در راسخ منهج دلاسه د سلفیت د منهج دلاسه الله ژوندۍ ساتي. علما سخ ضرورت لري د امت کې علما او ته ضرورت ته نه سم او د زما په دې بیان کې اخرنی نقطه ده. علما او ته سخ ضرورت ته خصوصا پښتانه علما او ته ډېر زیات ضرورت لري. زه ابل استلم پنجاب ته او چې چا سره ملاوېدم وي دا پلانې مولانا دی او چې چا سره ملاوی دم د مولوی صاحب دی او چې ملاوی دم د مفتی صاحب دی دوم رډی دی باوی کې او مونږ چې کینو نو په دې خبره مونږ ستړي کیږو. نو پنجابیان کته او پنجابیان پر پنجابیان کته او پنجابیان پر پښتانه به منی په دین مهین دي چې به ته مولوی صاحب سره شتي کنه نو بیا به مولا نه عالم نه چې دوی ته مسله بیان دا خو اوس لا بیا حالات خدي زما والد صاحب تذکره کې الله سبحانه وتعالی په ژوند کې برکت واچي و یو پیر په جمعه ته نه وتم نوې سابیاق صاحب نو راغلی چې ته بیمار شو چل بوله شو نو هغه سپینګیرې پاڅېدو په دې صف کې کوم چې محراب نه شاته ولاړ یو مسجد دی کسې امامتي ته مخکې کېږي هغه وایي چې الله وبخښه مولوی صاحب نه راغلی هر سړی ځان له ځان لمونځ وکړي ډک جمعه ځان ځان لمونځ شروع کړي دومره به دوی څوک نشي چې مخ دې دوی له امامتي ورکړي او صرف په پنجابیانو پسې مونږ خبرې کوو په پلاني قوم پسې پلاني نه په دې کار نه کیږي. علما پیدا کول غواړي په دې امت کې علما راویسته غواړي دا ډېر مونږ سره ملو شي بس ارمان دی چې ستا په شان زما زوی دې سي وي او ستا په شان دې سي ستا په شان دې سي دا خبرې به کوي. زه ټولو ته دا وایم چې اول خو زه دومره غټ سړی نه یم څه ټک خطا علم دی هغه بیانوم. دویمه ده چې ما او ته یو شان انسانان یو یو شان دماغ دی یو شان نظر دی یو شان غوګونه دی او ته چې دا وایې چې زه غواړم چې خپل بچی نه عالم جوړ کړم. بچی خو استاد مدرسې ته نه راځي بچی خو استاد جامعې ته نه راځي. دا مرکز دی دا شیخ صاحب رحمه الله دا مرکز دی دلته څو طالبان به چې هغه به دې راځي څو طالبات به چې هغه به دې مرکز ته راځي. چې کله مونږ خبرې شروع کړو هر یو دا بس ارمان چې زما د زوینه غټ عالم جوړ شو دلته څه وایي چې جبریل به راځي وحي به ورته کوي دې چې بده انتظار کی جبريل براشي یو ډایرک علم بوته خو هغه صوفیا یو واقع بیانې نه صوفیا په خپل کتابونو کې ذکر کړي وی هغه یو عالم ذکر کړي چې هغه ورننه وته مسجد نبوي ته نو په مسجد نبوي کې حلقه لګېدلې و او علم یې طلب کو دی او عالم نه چې هغه عالم نوم عبد الرزاق او یو بګی سیر ته نه سو غل الله هو الله هو الله هو له ګوتونو کې نه سي
هغه ګوټ کې نه سنو کشته شو ورغلې دی ظالمه هغه ځکه حلقه د علم لګېدلې نه تدلته ګوټ کې نه سی وي هغه د عبدالرزاق نه علم زکیو زه ډایرکټ د رزاق نه اخلم زه ډایرکټ الله نه اخلم نه دا بس دغه ته په انتظار دي کې دي چې زمونږ د بچو ته به دې سه علم ملاوي دي خپل بچو نه علما او علما جوړ کړي زه ته په الله قسم خورم چې الله سبحانه وتعالى بس تاسو له هغه عزت تر کې چې هغه دنیا او د آخرت عزت وي او د دې علم د لاسه بس تاسو د کور د دیوالونو خلک عزت کوي هغه د علم کې دومره ناشنا عزت پروت ما د بیان په اوله کې کوي چې دا کیلو دی دا د نورو کیلو په شان دی اخو شاکی چی کمی چی خو سرم چی دا خلق دا دیسر دمرا محبت کی او چی یادی کی نا یهودی سی آهی دا خلین روزی اگا دا شیخ عبدالسلام رحمه اللہ دراس یعنی دا شیخ عبدالسلام رحمه اللہ تی لرکا او دا شیخ ابو سعید سی و دا علماء تی لرکا و دا نور کیلی میو شن کیلی دا کم دیسی جدا دیگی سی دی و دا علم دلاسا دا دی کیلی سرم خلق محبت کی دا علم دلاسا ستا دا کور بم عزت جوڑی گی ستا دا کیلی و دا رقیب عزت جوڑی گی علم الله سبحانه وتعالى أولني آياتنا التي نازل كريدة أولني آياتنا الرسول صلى الله عليه وسلم بغير حراك أولني آياتنا سنازل كريدة اقرأ باسم ربك الذي خلق والولاء بغمبرا علمك يعني ده أمت اقرأ أمت يوليها ده جاهلان أمت نهي ده أمت اقرأ ده دوباني وحي شروع شوي ده اقرأنا اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم دا أمت اقرأ أو دا قلم أمت من بسير ناس يلا انجريزان وصفتون بكوجي انجريزان دير الترقي وكنا ويانا دير مخي تلار وغير تكنالجي وسرد انجريز كو بما كي ظاهري خزده سفر اخنيش تاغم انسان دي زم انساني ولی زم اخي تنظم وجه داره چه من دا خبر یه را کرده چه زمان دا امت پاسل که دا اقرا امت ده چه من با دیه بانی عمل کرده وی کرده چه من گا علم کرده وی من گا علمون کرده وی قلمم استعمال کرده وی اللہ سبحانه وتعالی با دی امت لعزت ور کرده دا قلم استعمال اول جایز دی با دوانو که کاغت دینی وی که دنیاوی وی خوزه دی دینی لپا دی زور ورکو مزکه چه دینی لارک قلم اگر لگ استعمالی خصوصا دا پختانو با معاشره کی او نن سبا چې دا کومه معاشره ده د ټکنالوژۍ ده نو دا مدرسې داسې شړې شوي وندګي دي جوماتونه خالي شوي دي ځکه چې فیسبوک یې دي یوټیوب یې دي ټویټر یې دي واټساپ یې نه جیو یا چې ورته وایي راشه علم وکه وایي زه په یوټیوب باندې د یو شیخ بیانونه اورم وایي داسې به تاته وایي تا به غلی زما د ټولو وروڼو او خویندو ته دا نصیحت دی چې الله سبحانه وتعالی تاسو له دا مرکز درکړی دا جومات یې درکړی دومره خسته جمعات او شیخ عبد البصير حفظه الله الله دې ولا بجون کې برکت واچي الله دې ولا مزید طاقت ورکي ناغه تیار هم کوسته سره پاره دا کوشش او مهنت ډیره پاره چې دا لا قوه ولا خوش لا قوه ولا راشي قران دې کې راشي حدیث دې کې نو دا خپل بچي په دې مدرسه کې داخل کړي کانه کان دې کې جن کې دې دې وخت نه فائدہ واخلي دې زینه فائدہ واخلي کدی چې وخ راشي چې سبا لبت نه یا به دا بچی نه یا به دا سهولیات نه یا به دا موقع نه نو دې وخ نه او دې هر څه نه فائدہ واخلي رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې وی من سلك طریقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طریقا الى الجنه څوک چې دې سي لار خپل کې چې هغه د جنت لار یو دې پر رواني یو سړی چې دې سي لار خپل کې چې هغه باندې دې علم طلب کوي الله سبحانه وتعالى د دې د لاسه د جنت لا رسالې په دې خپلو بچو باندې علم وکړي الله به د جنت لا رسالې بلکې بچي او سید دا زمونږ خلکو ته نصیحت چې بچي د ټول مقامو چې کوم ناشې د ځوانان دي دا بس راشي په ما پسې د پنځه شو کالو به د دوی شتو د دیرې شتو به بس وخت تلی دی زما ورته د وینو خوټ کېږي دې سړي دی چې وخت تلی دی صحابه کرام په دغه عمرونو کې اوی کمی کمی کارنامی کړی دو دویش کالو پا عمر که دیما توی وقت تلی ری زمانه وی اتل اس کالو پا عمر که دوی وقت تلی دو یوٹیوب و دو موبیل دو پارا خو وقت لانه رو دو سپینگیری بنای سیه پی سپینگیری پیس بوک بچالی او چو کلو تو چی بابا دا قرآن روال پا جمعات که ایسی نایسی جیوی زمان جمع چی دا اغا پیڑه دو نر اولی بجی قرآن بانی
نو دا ګوتی خو دې په فیسبوک باندې راوړی دي، دا ګوتی دې په یوټیوب او په ټویټر او په دې شنو راوړی دي، خو په قرآن دې جبه نه راوړي. دلیل چې شوق نشتی دروغ وي دې جبه نه راوړي. چا چې کوشش کړی الله دې چا محنت نه ضایع کوي. الله دا قرآن آسان کړی دی، کسو کې په تفسیر وي کسو کې په ترجمه وي، په هر طریقه الله آسان کړی. نو دا تاسو چې څومره ځوانان ناسي موږ دا نه وایو چې تاسو دنیا پرېږدي، دنیا بالکل پرېښوده ده، خو د صوفیانو طریقه ده. خو موږ دا وایو چې په دې خپل څلېرش ګنټو کې څه وخت وباسه کنه د علم دپاره، د علم د زده کړې دپاره، د قرآن د زده کړې دپاره. علما ډېر شی شتي، په هر ځای کې شتي، په هر ځای کې علما شتي. یوازې په دې مردان کې جنینو په سوونو علما دي، خو چې څوک خو دې فایده واخلي کنه، څوک خورای شي کنه، زما په دې خبر به عمل کوي که نه به کوي. خپل بچی که هغه لکان دي که جنکۍ دي، دې مبارک جامعه کې به داخله وي که نه به داخله وي. بله خبر هغه دا ده چې د کور د چا دی؟ په زوره ووایي د الله کور دی که نه؟ د الله خو زموږ د ټولو رب دی که نه؟ زموږ د ټولو رب دی که نه؟ یوازې د شیخ عبدالبصیر رب دی ټول. نو ولې دا غریب یوازې پاتې کیږي چې دی به د جومات خدمت کوي؟ ولې به دی یوازې د جامعې خدمت کوي؟ دا رب یوازې دی، یوازې دی دلته ولاړ په دې محراب کې مونځونه کوي ځان له؟ تاسو چې راشئ په دې پښتو قالینو ودرېږي، پنکر ته لګېدلې، لیټ ته لګېدلې، د هېڅ نه خبر، بیا واپس لاړ شئ. نو لږ خو دې ته سوچ وکړئ کنه چې دا کور د الله ده چې کم آباد دی، په دې څه خرچه کېږي؟ دا مدرسه چې کم آباد ده، په دې څه خرچه کېږي؟ د دې لپاره څوک محنت کوي، کوشش کوي؟ دې ته خو لږ سوچ کوئ کنه. نو د دې علماو سره ودرېږئ، د دوی سره مرسته وکړئ، د الله بندګان. زه وایم چې ډېره د افسوس او د شرم خبره ده، ډېره د افسوس خبره ده چې د دې کلي نه زه بهر ته وځم او ووایم چې دې کلي کې یو جومات ته د هغې لپاره څه پیسې راکړي، چې ټول کلی یو جومات نشي ساتلی، ټول کلی یو مدرسه نشي ساتلی، او په دې کلي کې ښه مالدار خلک به وي، ښه هغه خلک چې الله طاقت ورکړی، بیا هم دا مدرسه او د الله دا کور دا بعض ځایونو کې دي. دا خو د شیخ عبدالبصیر او د هغوی نه مخکې شیخ ابوسعید صاحب الله یې دواړو حفاظتو کې، دوی هغه محنت او کوشش کوي، الله توفیق رباد. یعنی داسې جوماتونه ما پخپله لیدلي چې په هغې کې چټایي نشته، په هغې کې د بجلۍ لیټ نشته. څه دا خبره ما په درسونو کې یو څو ځایونو کې ذکر کړې ده، د ملګرو ته پتره تاسو به اورېدلي مې. یو کس په ما پسې راغی، هلته وي مانځه نه زه راووتم، نو د جومات په شاته دروازه باندې هغه راته هلته ولاړو. ضروري کار مې تا سره، ما څه کار وي؟ څوک عربۍ خو ته نه دی معلوم، ما عربیان خو ډېر شي ده، ټول ګرځي را ګرځي. وایي نه نه، جومات ته پاره هغه پته وځي. عربیان نور مذهبي جدا دی، خو پیسې څه دي؟ پیسې خوږې ډېرې بایکې خود شتي. نور مذهبي جدا دی او زموږ مذهب جدا دی. دین هغه نه منو کوم چې مکه مدینه کې، مکې مدینه پیسې ډېرې مزداري. ما ته وایي چې نه عربۍ د جومات نو جومات کې څه مشکل ده؟ هغه راته ووایه. وایي مشکل دا چې دوه پنکې ورته پکار دي. نو ما پنکه خو ښه پنکه په شپېته ریاله ده، او دوه پنکې دا خو یو سل شل ریاله شو. الله دې خیر کړي، ما دا خو غټه خبره شو. زما یې د دې ځینه بېرې بېرې هم دلته ته د سل ریالو لپاره ما ته وایي چې سعودي وګوره، عربۍ وګوره، او چې خبرو باندې شروع کړي نو دا ځمکه به اوچته کړي، اسمان ته به ورسي، اسمان به راکوز کړي، ځمکې ته به راورسي. خو د جومات خپل کور دپاره ما چې دا پیسې غوښتې چې کور کې پنکه لګومه پیسې راکړي، د کور دپاره چې د بل غوښتې دی چې جوړې دي نیولي او ګرځي په هغې کې کړسا جوړې د یوې روپۍ د دوو غیرت راوسته غواړي په ځان کې. دا د الله سبحانه وتعالی کور دی، دا د الله کور دی. د دې لپاره موږ د جمعې په مانځه کې دغه ګرځو، جوړې به ګرځو، د دې لپاره به ټوکي ګرځو، چیرې ته روپۍ راواچوې. د بیل لپاره پکار دی چې یو سړی را پاسي، یو مؤمن را پاسي، ووایي د جومات امام ته چې د دې بیل نه ته بېغمه شه، بل را پاسي د اوبو د مسلې ته بېغمه شه، بل را پاسي د پلانې د پلانې ته بېغمه شه، به د جومات پیسې ختمه شو. د شي کېدی شي که نه شي کېدی؟ ولې دا جوماتونه موږ ته دومره سپک ښکاري؟ ولې دا مدرسې موږ ته دومره سپک ښکاري چې د دې لپاره دا چاندې کېږي؟ ولې د یو عالم په علاقه کې زرګاو کسانو اهتمام دی کوي، او دا په زرګاو کسان دا یو عالم او دا یو جومات نه شي ساتلی؟ د افسوس خبره نه، د افسوس خبره
چې دا یو عالم دیګه دی ټول ته خودبی اته ټول ناشي خپ آرام ناشي بیانو ته من کو ته تاسو مزي اخلي کنه اخلي تاسو کنه بدی د باندې لګي خوندر کینه قال الله قال رسول کنه نه بدی جمعات کې چې ناشي دی جمعات به سو حق ادا کوي دغه کوم څه کول وړي کنه دا مې یوازې بیا ماته پاتې شو تاسو لاړ شئ بیان ډیر مزدار وړي مزه وکړي خوني وکړو او زه اخره کې بدري علماء سره له سنن ملو کو بیا بزو دې پوښو جمعات پوښ جمعات بیا پاتې شو وخت شه نو زه ته شتول ته دا ویل غواړم ماته پته لري چې الحمدلله د رستم خلک خصوصا د مردان خلک عموما دا په دین باندې مئین خلک تي غیرتيان خلک تي د دوی تاریخ هغه دغه دې چې دین سره محبت کړي شیخ عبدالسلام رحمه الله سیرت چې وګوري نو دې خلکو دغه سره ډېرې زیاتې مرستې کړې دي په هر سخت کې اوسره ولاړو په هر مصیبت کې اوسره ولاړو د الله توفیق نه مات وسم تاسو د شیخ عبدالبصیر سره ودرېږي د دې جمعات په دې سي آباد ساتلو کې د مدرسې په آبادولو کې دې سي کوئی کنه به کوئی ان شاء الله الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول توفیق راکړي په دې باندې عمل کولو په اخر کې زه بیا شکریا ادا کوم خصوصا زمونږ د استاد او د شیخ محترم شیخ ابو سعید حفظه الله او شکریا ادا کوم د شیخ عبدالبصیر حفظه الله چې مالې مو قرا کړه شیخ عبدالبصیر شکریا ډیر ادا کوي ګوره د دې څو ورځې ما سره په ټلیفون لګیا دی مسلسل ته به څنګه راځي کله به راځي سبا کوم سبا نه کوم د زه ما ته پته نشته ما ته ویلې خو ما اندازه لري درې څو ورځې دی د شیخ هم نه دی ولی یو د ویلې تاسو چې بیان وری به بل 100 روپۍ ورکوي ها بیان 100 روپۍ دی توري دو تاسو به ډوډۍ وخوړه دا پیرې دې چې پیسې ورکړي نو دې سړي شکریا ادا کوي دې سړي قدر کوي چې دومره دا صرف د دې لپاره چې تاسو چرته دوه خبرې ووري او کې دې چې راغې د لاس تاسو دنیا خېستې شو آخرت خېستې شو دا سړی خو حقدار دې چې د تندې سړی خپل کې چې په دې ملک کې د یوازې د زموریانې اغستې دي او تاسو لپاره دا منډې وي الله سبحانه وتعالى دې شیخ عبدالبصیر صاحب له برکتي او اوږد ژوند ورکړي د عبادت لپاره او الله سبحانه وتعالى دې دا څومره علما چې دلته نشته الله سبحانه وتعالى د دوی خصوصي حفاظت وکړي او کوم علما چې دلته نشته الله سبحانه وتعالى د هغوی حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالى دې د مسلمانانو په ملکونو باندې خصوصي رحم وکړي الله سبحانه وتعالى دې د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان د قیامت پورې قائم او دائم لري الله سبحانه وتعالى دې د مسلمانانو په ملکونو کې د امن قائم او دائم لري او سوچ چې د مسلمانانو په ملکونو کې امن او امان خرابول غواړي او مسلمانان یې رول غواړي الله سبحانه وتعالى تبه او برباد کړي او الله سبحانه وتعالى دا وی عبرت وګرځي د نور خلکو لپاره الله سبحانه وتعالى دې زمنګ د مسلمانانو په دې ملکونو کې چې کمی غریبۍ د الله دې ختمي کړي الله سبحانه وتعالى دې زمنګ په دې ملک خصوصا چې کمه غریبۍ ده او فقر د الله دې ختم کړي الله سبحانه وتعالى دې چې کم رونه دلته په دې مبارک مجلس کې ناشتي چاته سم مشکل الله دې ته هغه حل کړي په چا باندې قرضې دې الله دې له قرضې ختمي کړي او چې څوک بیماری الله سبحانه وتعالى دې هغه شفاء ورکړي د چا مور پلار چې مړ دې الله سبحانه وتعالى دې هغه وبخي د چا چې ژوند دې الله سبحانه وتعالى دا وي په ژوند کې برکت واچي شو کو د کول غواړي الله دې تو ادا آسان کی شو علم کول غواړي الله دې له علم نه فی ور کی شو هدایت غواړي الله سبحانه وتعالى دې له هدایت ور کی شو توبه وست غواړي الله سبحانه وتعالى دې هغه د توبې وستو توفیق ور کی شو الله ته رجوع کول غواړي الله سبحانه وتعالى دې له توفیق ور کی چې هغه الله ته واپس شي الله سبحانه وتعالى دې دې ذکر راجم کېده د زمونږ د مغفرت سبب وګرځي او څنګه چې الله سبحانه وتعالی مونږ دلته راجم کړی او دغه شان د الله سبحانه وتعالی مونږ په جنت الفردوس کې د خپل خوب پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرامو سره یو ځای کې الله سبحانه وتعالی زمونږ مور پلار خصوصا د جهنم نه بچ کی کم چې پکې مړ دي الله دې دا غوي قبرونه رڼا کی او کم چې ژوند دي الله دې غوي په ژوند کې برکت واچي او ان شاء الله بیا به تاسو سره ملاقات کوو بیا به کوو او دا زما اصل کی زره غله لاهور ته ما یو کانفرنس ته پاره پای کی شرکت ما کو خو استاذ سره محبت او استاذ سره غا مینوا چې زه د هغه جنرال مې چې التم زمانه درسونه پاتې شو التم زما ډیر مصروفیات او دا سب دې لپاره چې تاسو یو نظر وې نه مو تاسو ته کې نه مو تاسو ته نسیت کوم استاذ سره وورم مو تاسو ته وورم الله سبحانه وتعالى دې زموږ د ملاقاتونو بار بار نصیب کی په دنیا کې او په آخرت کې الله سبحانه وتعالى موږ د همیشه لپاره یو ځای او سبب ان شاء الله زموږ پروګرامي په بټخېله کې اجتماع والته
ما د پتنی شي چې غزه کم زی دغه او به تاسو شیخ عبدالوسیل سیو اعلان بتاو ست شیخ توحیدی سیبو کی خو پدی آخر کی بیا دغا خبر خویندو تا هم کو لگی چه خویندیم دیر راگلی دی چه اللہ سبحانه تعالی نوی ری گئی دخبل پردی احتمام سا احتمام کوی او دا کم عزت چه اللہ سبحانه تعالی تاسو لدر کرده مچر تا دادن گروڑ نشی اللہ سبحانه تعالی دی خزو لدوم را حقوق ور کرده ما پرون کسو ملگرو تا خبر کولو ما دیو علیم ندا خبر وری دلیو اگوی چه پا یو وقت که دا پاکستان پا دی اسیملی کی یو خز پخانی خبر ہے چه دیو خز پاسی دلیو ناغی دا اعتراض کرو چه اسلام کی دا خزو حقوق نیشتی دا خزو حقوق نیشتی یا دوی سر ظلم شوی ناغی کسو تو کم چه مشرو دا اسیملی اگو تا داوی چه سنگ واضح ہے که یو مثال که سره مر کری شی نه داغه در قتل دیت چی داغه سو اوخاندی اغا سل اوخاندی او که خزم ری شی نه سو اوخاندی تو سپتشتی پنزوز اوخاندی نو گروی خزی پنزوز اوخاندی بسلی اغا سلی در ظلم نه تو خر غلی شو داده ناشنا سوال لجنی سا چانکی بسلی بانی ہوگی نو باغ تین که یو عالم پاسه نو دارتم در خوشحالی خبر رکون چا غب یو سلفی عالم پاسه یو موحید او ایزه جواب رکون که اجازه چا غوی جواب رکون وی تا پا دیمانی پوشوی نیدا خدا خزو حق دیر دی اگر توی سنگا وی سره چی مرشی شا تا سوک پاتی کیگی وی خزنوی دی خزی تا سلو خان ملاوی او چی خزن مرشی نشا تا سوک پاتی کیگی سره ناغت سلو خان ملاوی پنزوس ملاوی ودا خدا خزی بگی مزیدی ریشو ای تا سلو خان ملاو شو نوی پا اسملی کی نارای تکبیر و لگی را او تو خلق مطمئن شو چی اسلام چی خزی لکم حقوق ورکڑی دا بلدین ندی ورکڑی نزیل اخبر خوان دو تداویم دی میان دو تداویم چی اللہ چی کم حقوق تاسو لدرکڑی دا تاسو لبلچانی دی درکڑی ستاسو عزت پا دی پردکی دی ستاسو عزت دا خاون پا عزت کولو کی دی دا خاوندانو عزت کوی یو ناشنا خبر مخی ترانا شیخ البانی رحمه اللہ مبارکی چا غطا یو زنانه تلیفونو کو او تاوی شیخ وی دو وادن مخ که بما دیر تاجود کول وچی واده شیوی ما دی شدی تیو ده هر سنوه تیو ما تو ریجل که ده بیدین و دکی دیو ده هر سنوه تیو انا آقا شیخو تیوی ده خاون سر دی تعلقات سنگ دی آقای تیوی زه سوی ماو تا سوی زوی ما زوست موز نیشم کوله تاجود نیشم کوله وجیو تیوی ده خاون سر دی تعلقات سنگ دی شیخو تیو حدیث کی در آقای چی کم خز ده خاون حق ناده که اللہ ورد ده بندگی توفیق نور که زمان دی خویندو میندو تلا نسیت تجر اخبرو خواندانو قدر کوئی ناغوی احترام کوئی بل دا مدرسه دا الحمدللہ دیزی که چه کم دا علاقو خوشا والدی او اغوی رازی دلتا نو کوشش کوئی چه نور مزان سر طالبات را ولی او دلتا دا علم نافع حاصل که چه کم دا قرآن و حدیث علم دی او بل دا چه دا انڈیا دا جنکونا یا دا کمی چه دمانی پا دی تیویانو بانی رازی دوی نممو تاثیر کی چی دوی ویخت دیسی جول کری دوی جامی دیسی جول کری زنان پوری درن جامع او ساده لباس دا پا زنان پوری خون کئی داشن دا سندرو دا تنگ تا کور دا دی خیسون زن لری ساتی داشن پا کورو کی دی زنانو کی دا جہالت دیری نو چی کل تاسو یو مسئلہ دی و علیم نووری یا پا مدرسه کی ازده کئی یا پا بیان کی ووری ناغب یا پا خپل کور کی مور تم خوایا خور تم خوایا لور تم خوایا اللہ سبحانه وتعالی دی زمان دی زنانو حفاظتو کی اللہ سبحانه وتعالی دی زمان چی سوک زمان دی زنانو بیزتی کور وڑی اللہ سبحانه وتعالی دی اغا پا دنیا و پا آخرت کی بیزت اکی و اللہ سبحانه وتعالی دی زمان دی زنانو دی صحابه کرامو دی زنانو دی رسول سم دی بیبیانو پا نقش قدم روانی کی آدم باللہ التوفیق و صل اللہ وسلم علی نبینا محمد و علی آلہ و صحبه اجمعین هل اتا علی الانسان حین من الدهر لم يكن شيئا مذكورا